الرحمن الرحیم ملګرو پلانې ویډیو د سی پلس پلس ډیر زیات شاګردان دي چې هغوی په فیسبوک باندې په سوشل میډیا باندې او همداسې میسیجز هم راته کوي په واتس اپ باندې چې سی پلس پلس ټوټوریلز موږ ته جوړ کا نو راځو په دې ویډیو کې یعنی موږ سٹارټ کوو سی پلس پلس باندې نو سی پلس پلس چې دا کوم څه لانګویج د سره لپاره پکاريږي مکمل اولنۍ ویډیو دا په دې ویډیو کې موږ تاسو صرف انټروډکشن یا د سی پلس پلس تعارف وکړو چې سی پلس پلس چې دا کلیر ده نو دلته ما سره سلایډز د سی پلس پلس کلیر ده دا په سلام یونیورسيټي کې سلام پنتون کې وخت کې ما درس ورکوه هغه ته ما جوړ کړیو دا سلایډ نو چې چاته دا سلایډ پکاري ما په فیسبوک باندې د سلاش پروګرامرز په نوم باندې یو ګروپ ده زه به شو کوم درته نو دا زما د فیسبوک پیج ته ملګرو دا ظریف بهادري په نوم باندې ده او دلته د سلاش پروګرامر په نوم باندې یو ګروپ ده په دې ګروپ کې ما سره دا سلایډز ټول پراته دي زه به دې ګروپ ته ورواچوم تاسو کولی شئ دې ګروپ ته هم جوائن کړئ او هم د ګروپ نه سلایډز ډاونلوډ کړئ ځان ته یعنی دا نوټونه ځان ته ډاونلوډ کړئ دې ګروپ نه سمه ده دې ګروپ نیم دی سلاش پروګرامر دې ځنه تاسو ځان ته دا ډاونلوډولای شئ نو راځو ملګرو د ټول نه مزیدار خبره دا کوم ما په فیسبوک کې وګورل ته یو گیم دی دا گیم خپل په سی پلس پلس کې جوړ شوی دی نو دې ټول کوډ چې دا د سی پلس پلس کوډ دی دا تاسو وګورئ دا گیم دی دې کوډ چې دی ما په سی پلس پلس کې ډیولپ کړی دی نو خیر هغه بیا اډوانس لیول خبرې دي هغه بیا وروسته خبرې کوو نو دې گیم نوم چې دی افغان کالوني دی ملګرو دا وګورئ ډېر ښایسته ویو دی پکې نو افغان کالوني دې گیم نوم دی دا تاسو ورته افغان قانوني د نوم دی خو په صورت راځو خبره په سی پلس پلس کو نو تاسو اول مو سره شه د سلایډز دي سلایډز یعنی د دې تعارف ته چې سی پلس پلس چا جوړ کړی دا مخکې د سی پلس پلس نه سی لانګویج هغه ته به تنا سی ویل چې پاستا بیا وروسته ورپسې سی پلس پلس راغی چې د سی لانګویج هغه اپډیټ دی یعنی دویم ورژن دی نو سی لانګویج دلته ما په انګلیسي کې ډېر زیات معلومات لیکلی دی تاسو دا ډاونلوډ کړئ وی وای په خپله زه به سره کوي معلومات درکړم چې سی لانګویج چې دی هغه ډینیز ریچل ورته وایي ریچي ورته وایي د ډیولپ کړی او د جوړ کړی او په کوم کال کې په دې کال کې او په دې کې کومه ډیټا یا کوم پروګرامز به چې جوړېده هغه به ناټ سیکیور وي یعنې سیکیورټي دومره ښه نه وله د سی لانګویج او سی لانګویج چې دا آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ نه و آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ به داسې درته وایم چې دویم سیکشن دی چې کله تاسو بیسکس زده کړئ د سی پلس پلس بیسکس چې ورته وایي بګنر لیول چې ورته وایي هغه تاسو زده کړئ بیا هغې نه پس تاسو اډوانس لیول یعنی های لیول پروګرامینګ زده کوئ چې بیا هغې کې آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ یعنی اوپس ورته ویل کېږي په هغې باره کې موږ تاسو خبره کوم یا او سی پلس پلس چې هغه سی لانګویج چې هغه فنکشن اوورلوډینګ نه اوس فنکشن اوورلوډینګ څه دی صرف دا یو معلومات ایکسترا معلومات د ذهن کې ونیسئ نور بیا وروسته په دې باندې خبره کوو چې فنکشن اوورلوډینګ څه دی بیا ورپسې سټروسټرپ د سړي نوم دی د سټروسټرپ سی پلس پلس جوړ کړه هغه سی لانګویج راواخیسته اپډیټ یې کړه پکې چینجز راوستل هغې کې آبجکټس واچول کلاسز واچول نو کوم ځای کې په بل لیب کې یو لیبارټري ده صحیح ده که نه په هغې کې په 1979 په دې کال د کس د نوم سټروسټرپ دی د سی پلس پلس جوړ کړه صحیح ده اوکې کلاسز بٹ لیټر اٹ واز رینیم ټو سی پلس پلس ان ښه د شروعات وکړه په 1979 کې خو په 1983 کې یعنی 1983 کال کې بیا د نوم سی پلس پلس شو سمه ده خاص سی پلس پلس ویرایټي اف پلیټفارم مختلف پلیټفارمونه باندې یعنی او اس باندې چلیږي وینډوز باندې میک باندې اپریټنګ سیستم باندې یونیکس باندې او مختلف داسې نور کریټر اف سی پلس دا کس دی د نوم دی سټروسټرپ دی دا وګورئ د کس نوم دی ښه مخکې راځو چې یوز اف سی پلس پلس سی پلس چې دپاره استعمالیږي شارټ کټ خبره ته وکړم سی پلس پلس استعمالیږي د اپلیکیشن سافټویر جوړولو لپاره ډیسکټاپ اپلیکیشن چې کوم ته په لپټاپ کې پلی کوي ته کوم په پلی سټیشن باندې پلی کوي د ایکس باکس باندې چې پلی کوي په ټابلیټس کې پلی کوي مختلف پلیټ فارمز باندې چلیږي میوزیک پلیئرز جوړیږي د کې ټول نه زیات کار چې په ویډیو گیمز لپاره ډېر زیات استعمالیږي دا اوس وګورئ دا کوم ویډیو گیم چې ما جوړ کړی دا هم په سی پلس پلس کې جوړ شوی ملګرو د ویډیو د ما په کې پرته ده په یوټیوب په فیسبوک کې ما سره پرته ده ما په یوټیوب چینل کې هم دا ویډیو شته ده نو دا هم په سی پلس پلس کې جوړ شوی ده ملګرو اور پسې چې ده کیپ ان مایند دا خبر ته چې لږ سی پلس پلس چې دی لږ هغه غواړي
خواري غواړي خواري به کوي ورسره که دا غواړئ چې مکمل زده کوئ. اوکې راځو ورپسې نور چې دی وروسته موږ سره چې ده کمپایلر ان IDE فور C++. کمپایلر اوس چې ده او IDE چې ده. راځو اول کمپایلر باندې خبر کوو. کمپایلر به فکر وکړم داسې فکر وکړئ چې دا یو ماشین ده، سمه ده، یو لاجیکل ماشین ده، صحیح ده که نه؟ نو سافټویر ده، داسې فکر وکړئ، سمه ده. کمپیوټر انډرسټینډ اونلی ون لینګویج. دا خو د کمپیوټر ساينس شاګردان ټول پوهیږي چې کمپیوټر فقط یو لینګویج باندې پوهیږي، هغه ته وایي ماشین لینګویج، او هغه د چین نه جوړ شوی، د 01 نه جوړ شوی ده، سمه ده. هغه په د انګلیسي باندې، فارسي باندې، پښتو باندې دا دې ته وایي هیومن سپوکن لینګویج ته وایي، دا د انساني ژبې دي. خو د ماشین لینګویج چې ده هغه صرف د باینري لینګویج ورته وایي 01 ده. نو کمپیوټر صرف په دې باندې پوهیږي. اوس د کمپایلر کار څه وایي؟ نو ګوره د کمپیوټر لینګویج appropriately called machine language. A single instruction to computer could be like this. The compiler کار شوی چې دا ته translation کوي. څه شي translate high level language ته machine language ته translate کوي، یعنی ترجمه کوي. دا کوم چې د انګلیسي کوډ ورکوي یا کوم یا 1 2 3 چورته ورکوي لکه داسې، اوس انسانان په دې پوهیږي، سمه ده که نه؟ مثلا if you want to give an instruction to the computer for example 2 + 2 = 4، نو دا مطلب دا دی چې که دوه جمع دوه انسان ته وایي، نو انسان ته وایي چې 4 کېږي، او که ته ورته وایي چې ویې لیکه نو په دې شکل ورته لیکي. خو کمپیوټر دا شکل نه پیژني. اوس د کمپایلر کار دا دی، کمپایلر convert our instruction to something shown below. نو مطلب دا دی چې کمپایلر یو داسې ماشین دی چې هغه څه کار کوي، د انساني ژبه اخلي، هغه کوي ترانسلیټ کوي، ترجمه کوي د ماشین ژبې ته. نو ماشین ژبه چې دا اوس باینري چې کوم شاګردان دي، پوهنتون شاګردان دي، د کمپیوټر ساينس شاګردان دي، هغوی په دې شي باندې ښه پوهېږي چې دا 2 دی، دا 2 دی، او دا موږ سره 4 دی. نو دا د کمپیوټر ژبه ده ملګرو، سمه ده. نو که څوک درنه پوښتنه کوي چې کمپایلر چې ده، کمپایلر یو ماشین ده، صحیح ده که نه؟ یو لاجیکل ماشین ده یا یو سافټویر، تاسو سمپل ورته وایي په دې سټیج باندې، چې هغه څه کار کوي چې هغه ته هیومن لینګویج ماشین لینګویج ته کنورټ کوي. اوس راځو IDE چې ته وایي. IDE نه مطلب دی integrated development environment، یعنی هغه سافټویر یا هغه پروګرام چې په کوم کې موږ تاسو څه کار کوو، C++ کوډ کوو. دا وګورئ ملګرو، ته ما ته ویل چې کمپایلر ان IDE فور C++، سمه ده. نو اوس موږ IDE یعنی integrated development environment نه هغه ځای ته چې په کوم ځای کې ته کوډینګ کوي. نو موږ سره مختلفه دي. IDE or some tools which are used to write code for C++. یو داسې ټولز دي، یو داسې پروګرامونه دي چې په هغې کې موږ تاسو څه کار کوو، د C++ کوډ لیکو. سمپلی dev C++ هم ته استعمالولی شي، ټربو C++ هم استعمالولی شي، ویژوال سټوډیو هم استعمالولی شي، اکلیپس هم استعمالولی شي، نوټ پیډ هم استعمالولی شي، او همداسې نوټ پلس پلس هم استعمالولی شي. نور داسې ډېر زیات پروګرامونه دي چې په هغې کې موږ تاسو د C++ کوډ لیکو. نو موږ تاسو ډیو استعمالوو، سمه ده. موږ تاسو په دې ویډیوز کې ډیو استعمالوو، او که نه همداسې نور هم شته. اوکې د ډیو C++ is much famous for language C++. خو ډیو چې دی مشهوره دی، ډېر خلک استعمالوي د لرنینګ پرپز دپاره. it has its own compiler، د خپل compiler لري which is responsible for the conversion of your code into machine language. div C++ چې دی د خپل compiler ده back end کې چې ته کوم کوډ ورکوي هغه ته ترانسلیټ کوي، سمه ده ملګرو. نو دا موږ سره overall څه شی، overall introduction to what C++. دومره فی الحال په دې سټیج باندې که تاسو اول سیمسټر کې یاست یا دویم سیمسټر کې یاست، دومره انفارمیشن ته کافي دی چې C++ چې دی. C++ د C لینګویج اډوانس لیول دی. C لینګویج چې هغه ډیټا سیکیور نه و، هغه آبجیکټ اورینټډ نه و، فنکشن اوورلوډینګ نه و، کلیر ده. خو C++ چې دی هغه اډوانس لیول دی چې بیا وروسته په هغې کې ټروسټرپ د کس نوم دی چې د پکې نور معلومات اضافه کړه او سیو کړه، د آبجیکټ اورینټډ کړه. نو چې آبجیکټ اورینټډ شوی دی مطلب دا چې ډیټا پکې سیکیور ده او فنکشن اوورلوډینګ هم ده. نو په 1983 کې دا مارکیټ ته راوتې ده، کلیر ده. نو دغه انفارمیشن د C++ دپاره، او C++ چې دپاره استعمالیږي، د اپلیکیشن جوړول دپاره استعمالیږي، د گیمز جوړول دپاره استعمالیږي، او مختلف اپلیکیشن دي، مثلا ډیسکټاپ اپلیکیشن شو، او همدغسې میډیا پلیئر شو، ان ا لاټ اف ادر سټاف. په دې کې موږ تاسو ډېر زیات اپلیکیشن جوړوو. نو ملګرو دا اوله ویډیو، په دویم ویډیو کې موږ تاسو اولني پروګرام باندې کار کوو، چېرې په څنګه به تاسو پروګرام لیکئ C++ کې، سمه ده ملګرو. نو دویم ویډیو په هیله.